تاسو دا کته شي دا کپڑی دا اسبابونه ټول سوي دي په کمره کې د سیو سوي بوې ده بر تاسو کته شي چت کم ده چت مکمل تور شوی ده تاسو دا کته شي زما خو یقین ناراضی دا څنګه کی دی شي دسی یقین من ناراضی باز هغه دې خدای پاک تباہ او برباد کړي نو زما چې مونږ کوم زبرته خیر کوم او چې څوک را سره حق کوي او مال دلته راځي خلاص را کوي هغه ته به مزه دوا کوم کندری پول ته جدید دې د ورځې درې پریتری بیا د وته شپې راشه د شپې د گاډي کړي په 2000 روپیا باندې او دې ته 3000 روپیا پر د ماشین زونه نه راغسي نن دا وې د رزق لګ نه لګي پر زیات خو مونږه سی ویل چې دا دغه نه دا نو سبا ولاړ اسی برا غلې وې ټلیفون باندې کړه وې نو ولې الله بندا تا خو دې نه پیسې مخستې وې درې بچرګان لار کې ما ښا مې بالکل ما بالکل بدل لار کوم مې بیا بس چې وی بیا چې زما د ګاډي موټر کښ په 400 روپیا خرڅ راځي کوبل 100 روپیا خرڅ راځي دا پر راکی د یوسف جان بای د ویډو نه بعد د خلکو ته سخت تکلیف دی لکه تکلیف دی بای زکه چې خلک یې تنګ یو خاص کر دا پیران او ملان دوی ورته رنګونه کوي څوک یو لک روپیا براکي د پیرزیا سی بمنګ ال پیریو مونږ کو چې غدل د کرا شو دی خلکو چې کم دي د مسلې تړلو باسي خو اړین دی ما چې دا څنګه خلک دي څنګه مسلمانانو چې د بل مسلمان کور رانی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتونکو په نن سبا معاشره کې داسې خلک راوتی دي چې د خلکو کورونه بربادي قدرمن کتونکو مونږ خبره کوو د اغه جیلی فیرانو د اغه خلکو څوک تاویزونه او جادو کوي تنن یو سورځ مخکې تاسو په سوشل میډیا باندې یوسف جان صاحب یو ویډیو کتله په یو کور کې شکم دی په هر سامان هور لګیدلې کپڑے سوځي سامان سوځي کور سوځي هر جادو په دغه کور باندې شو تور جادو نن راغلی یو تا کور حالات تاسو ته موږ چې کم دی دل کې یو کاری صاحب راغلی ابو منصور د درې ورځې په دې کې پرو دی په دې کلی کې په دې کور کې او د دې چې کم تور دی غرو باسي اغه سم خبرې کوو د کور چې کم مشران دي اغه سم خبرې کوو چې آیا سونه وخت دا مسله ده او تر اوسه پورې چې کم دی دې ډیرو ګرځدل چې نن سبا چې کم دی په معاشره کې پیران نه وتی دي خلکو نه پیسې وخی چې دا کار بل زه کوم مال دې زر را کومه سالو زر را کدي چې کم دی وګرځي د ستړي شو خو دغه مسله چې کم به تر اوسه پورې حل نه شوله تاسو دا کته شي دا د کور پردره دام سبي ده نو تاسو یو قسمه جادو چې څوک یې کوي نو خلک هم ایمان نه کافری او چې څوک یې کوي څوک یې پچا باندې کوي خلک هم کافران وي ایمان نه وي دنه زه ان شاء الله خلکو سره خبرې کوو کاری سب سم خبرې کوو چرته مزه موږ سره اوسي او کله مونږ کتون کور تر دنه تاسو دا کته شي دا کپړی ته کپړو یو ډیرې دا ټول سی وی کاری منصور سی به د درې ورځې نه راغله د کی دیزي کی پروت دی او د دې چې کم تورل دی جادو هغه کوشش کړي دی ان شاء الله او ماشا الله چې کم دی لګړي گزارش وي په کور کې سلو ورځې نو سور نه بلیګ نور کله روزانه ور بلیدو کسب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ خوشحالک او ساتھ شکریہ ادا کوم چې د یو غریب आवाज اوچته وای کله چې موږ په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وایرل شو دا په کور کې کم نه اور لګیدلو سامان سوځیدلو کپڑے سوځیدلی کور کې کم نه اور غسته یو بور حالاتو د دې د وینا مطابق چې کم دی زمنګ وی ټول جیدات چې کم دی پدی کې خرص یو مولا لزا کله بل مولا لزا او دغه شانتي کم دا پیران دی جلی پیران دی پی سی تی وهی کنه نو تاسو را لې ماشاءالله بغیر سره ل چرالې په خپل خرچه باندې را لې د چې کم دی ست مينم سړي ما نشته دی درې ورځې هم تیر کړل دي د دې وینا مطابق چې کم دی کډې فرق راغلی دی د دې مخ کې اور لګې دوه تاسو کله راغلی تاسو کله ټول د دې رښتې دی اور نه لګې دلته سبب دی بارګي بس زبدا یو خبر او کوم چې یو انسان مسلمان هغه چې په بل مسلمان باندې خپه شي موږ هم دغه ویډیو وګټل بیا خاص کر د دې بابا سره زموږ اړیکه وشو بیا زړه علم د الله درزاده پر امانه مخکیم ډیر کسان ناغلی یو او ډیر کسان ناغلی دي او زبسو کوم بل بس وکسو کی خدا الله په قران کې د هر څه علاج موجود دی سپ خپل باندې عالم نه ما خو لیکن بس دې کار کې مې سنه سره شانه تجربه شته ان شاء الله او زما کوشش دی اکثر زم چې د خلک د غلط خلکو نه بچ شي بس زما اصل کې کوشش دی چې د خلک د غلط خلکو نه بچ شي زموږ مقصد دی خاص کر شاهد خان بیا میډیا والا تاسو په پیژنې فریاد ټي وی والا هغه سره ما بده باندې ډیر دغه کړو چې مقصد ما او ته
کوشش بده چې داخله دي غلط خلکو نه بچي لکه کم خلک چې بده ناس دي او دا اټیګانې ځان لا جوړې کړي لکه دا پښتانه اکثر اټای وي دکانداري کولاو کړي دا او ورو ورو چې کوم دي په لکونو روپۍ د ورځې ګټي او د حکومت تم خیال نشته دي خبرت الله دې رحم وکینو نو اصل کې خبره دا ده چې د دې خلکو د مشکلات بس حل کول ول الله دې موږ له کوشش کوو ان شاء الله او بقایم چې کال لګيږي ان شاء الله په دې غریبۍ کې او په دې حالات کې بدلته سره ناست ان شاء الله تعالی اقدر من غتون کو زمنګ د سټي سوشل ورکر رونه دي مایک ولرونه دي دا خلک چې کوم دي پرموټ کوي او دا خلک له ورځي او پروګرامونو دي کوي فلینینګ سره ویډیو جوړي او به شرکيږي او خلک ګوري خلک راغوري مطلب دی دغه خلکو چې کوم دي لکه کوم چې پیروي چې دي ته دا گاک راشي د شان زمنګ ورور د شهید خان شهید تاسو ټول به پیژنې فاریر ټي وي په دغه فېجه دي او دغه شان چې کوم د جلی پیران دي دغه بناکاب کوي دغه پسې ګرځي هغه چې کوم دي لکه ډېر خلک دم کېنه هم ورکی د مردن کېنه ول ورکړي دي کیمرې ته ماته کړي دا هغه چې کوم دي اخوار یو په چې کوم دي غیب چرته بل ځکه لاړه ځکه چې مخالګو دم کې نور کوي کورته پس راځي نو نن سبا چې کوم دغه خلک دي څوک چې دکانداري کوي د خلکو دکانداري خراب کړي د ځکه چې کوم دم کې نه کیږي خلکو راځي د دې ټیم چې موږ سره کوم دي کور یو مشر ولاړ دي نو تاسو سن کو ککر اسلام علیکم وعلیکم السلام درته وسو نه مخ نه کیږي په دې کور چې کوم دي اور لګي منو شو درې کال لګلګي خپ مسله وا او بیا چې کوم دي دا کله کپړې شلې کله کاری را شغېګا مختلف قسم کې دي مختلف دي یو خبردار چې کله دا ډیر پیسې وا او دغه وسره دولت وسره نو چا بوتې یار دې دغه تلاشې تخبایت تلاشې تخبایل بلاله تخبایت بیا به چې کم دې با جوړ تلاله بیا به چې کم دې ډیر تلاله دین به بیا شاوته چترال تلاشې ته قسمه قسم خلکو دی ګرځې دې دي دی سونو روپۍ بدی لګوي تر څو پورې پدی ملز باندې دا لګزه چې کم سوچ کوم دا کوم زماده کور د خبردې دي دا ماشومان زمانو سي دي دوی اړ یو پیله تر 15 د وختې دی ول شپږ ورکړي چې شپږ یو وختې دی ول لس ورکړي خو چې دوی دا کور دا مشکل لګا سال او دغه شي په سہولت شي دی به را له واپس پر له یاره موږ به خیري خو کس راځي بل موږ لا ډیر خلکو نمبر راکړي خو زما لیکن تعلیم نشته چې زما چې دادې دادې په تصویر مې دي درې سپینه ټوپه دا خلک وایي چې را دي پول سلوم یادې په دې پول سره دی ها سکندری پول یادې اوس دا غره پته لګي به تعلیم مې بس سکندری پول ته جديد دی دا ورځ درې پیری تری بیا د اوته شپې راشه د شپې د گاډي کړي په 2000 روپے باندې او دې ته سلور د روپے پر د ماشي زونه نه راغسي نن دا غوې د رزق لګنه لګي څنګه د رزق لګنه ته ولې سپیرا بل ولې سپیرا وي پس ما کوم لاس ته کوي اصل خبره دغه دا جی چې بابا دا خبره یاد کړ زما ته ذهن نه وته او زم چې ستاسو په وساتت سره ستاسو د دې کیمرې او ستاسو د دې مایک چې داخله ډیر په مشکلاتو کې پرون سر ماته کوم ټلیفون پرون چې زه په دې دغه کې مدا مسالې وال کسان سي بنو بابونو کې ما او د سکار کو چې زه به درشم ما بابا زما دې وګي ته زما په دې وګ باندې سلور ټوړې پرتی دي زه په دې ویګ دکان په خو ول کا اٹینډ کړ ما زما په ځن شپړ ځای زما په ګیره د بوت پرتی په وګ باندې هغه ښا نو چې زه درشم ما د تیرو خرچه او دغه د کسانو خرچه میسج څنګه څنګه خرچه بي وې درې بچرګان لار کې ما ښا مې بالکل بدل لار کوم مې بیا بس چې وی بیا چې زما د ګاډي موټر کښ 400 روپیا خرچه راځي کوبل 200 روپیا خرچه راځي دا بل را کې موته الله پاک دې ستای عزت کی زما په وس کې دلته بچان 15 روپیا ول او تر به په خپل نمبر کوټ بابا کړي سپ چراغلې دې تنه سپې سي غستې دي نا دې ما صرف په نمبر اٹینډ کړی زغره دا خبره باندې کوي زګه چې په دې کې بیا خلک مونږ پازابای او زما خپل دا دغه خوخ نه جره زدي مشهور شمو لکه کني نو شاید به ما سره ډیر وخت نه درمنه ویډیو کړو او خلک به زه دا نه غواړم چې مال دې خلک راشي د خلکو نقصانات دي شي خو دا یو خبره وکړه چې دا خلک خاص کر د یوسف جان به د ویډیو نه بعد دې خلکو ته سخت تکلیف دی لکه تکلیف دی بای زکه چې خلک یې تنگ یو خاص کر دا پیران او ملان دوی ورته رنګونه کوي څوک یو لک روپے براکه بابا بوله یو ته ویل چې زب 1500 درو لګم خجران نشي دلته کېنه اصل کې خبره ده سیده چې زدا شیزونه نه خوخه ما جرا کیمرا دا زما خپل پیجم شته دی د بل ملګری مې شاهد بای فریاد ټي وي او هغه سره زما رابطه وشو خو زدا مجبوری ده او زما مقصد دا دی چې داخله خلکو ته ډاډه شي زکه چې دی خلکو ته دی پیران څومره تکلیف ورکړی دی لکه پیران مو د زوی مدا نوم والا په نوم چې پیران دي چوغري خلک مطلب دا په نامه د مولا دی او نور الله خبر ده نو د دې د وجنه کوم ده بس الله نه بخیر وړو او دعاګانو درخواست ټولو خلکو ته خاص کر چکسم د مسلمانانو په کم ځکه د جدي مسلمانانو مشکلات دا مشکل الله حل کی او بقایا د پاره ټول مسلمانانو الله تعالی د دې تکلیفاتو نو وسر کی کله چې زمنګ په دې سوابه کې سکندری پول سره یو پیر دی پیر زیاد
ویډیوګانې کوي وي زه هر یو کار چې کوم دی په چلن سره کوم په ګرنټۍ سره کوم دا ویډیو چې کوم دی سوجن صاحب کړل له خو وایره شوله هغه ویډیو به د خامخا کتل چې ټول دنیا وکتله نو دا وي زه په چلن سره کار کوم دی چې موږ درې پیری ورغلی پیسې ته غست دي نو سو وایي هغه سبې غمر کوي هغه کاري سیب ته غفل زیات سیب ته اصل کې خبره ده چې د خص سره زما سره ملاقات هم نشوي خو چې کوم دی تلاړ شم خلک پر یاد کوي چې کوم دی تلاړ شم خلک پر یاد کوي د سب جان به د ویډیو خبره دی وکړل نو ما خو دا خبره مخکې مو کړل چې بغیر د تکلیف نه خلکو ته یو شی نه ملاو شوی صرف دومره شته چې ان شاء الله دواګانو ته خلکو وغړل نور خلک په ځابه د مالی نه شته نه چې کوم نه نور څه قصه شته او خاص کر زه دغه مسلمان ته بوم دازان د غټ مسلمان و یو زه چې کوم دی وای ډیر بس ما نه خلک خوشاله دی وای دا ټول خلک رانه خوشاله دي نو زه بده تم چې ته خدا ویډیو وګټل ته مسلمانې کافر خو نه یې کنه مسلمان ځان ته یو خدا ولري مطلب ځان باندې داخله داسې کې لکه دا یو مداري توپ غوندې کې وي مسلمان ته دا ویډیو غتل ولې نه راتللې خپل گاډه به سره یو تخ ډیر روپۍ وغټلې د ورځې کم اس کم د ته چې حساب ولګې نو دې دنین درې لکه روپۍ دې غټي خامخا نو ته مسلمان راغله به خلکو سره به ملاقات کړې وي او د دنیا ته وخت راشه چې لکه پیر زیات خو مونږ اسی ویل چې دا غلې نو دا د سبا ولاړ اسی براغله وي ټلیفون باندې کړې وي ولې د الله بندا تا خو دې نه پیسې مخستې د پیرزیاسې به موږ الله پیرو مونږ کوه چې عدالت کې راشو دي خلکو چې کم دي د مسلې ټولو بس ټول پیران ته موږ د خلک مو پازا وای بس ته بس د الله قران ته موږ دی ولا کړل او چې سکی وس په ګورو سره ان شاء الله تعالی او موږ به کوشش کوو بس لګي مم تیرو نارې مم تیرو او نورې بم کوو ان شاء الله د الله رضا لپاره ان شاء الله تعالی قدر مو زموږ د سټي د مای کوله خلک دي زین مون نه اخلم تاسو خپې جنې لړ شو د غشان چې کم دي د شرک پر مړ کيو پیرزیاسې ته زموږ د یو پیغام دي چې تاسو مهرباني وکړئ د خلکو د ژوندۍ سره لوبي مکوې تاسو کم دي دا خبره کو چې زه اړ یو کار په ګرانټي سره کوم زموږ سره کوم نو دغه به ویلم خو الله سره یو کارونه خو سره په الله کوي انسان سره کوشش کوي نو دا قسمه خبره چې کوم دا نه دی پکړتا سو چې تاسو یو کوي او بل تاسو دا کاري سب خبره اوري د کاري سب چې کوم دی راغلي دي په خپل خرچه باندې راغلي په خپل دغه باندې راغلي د کی ټیم یو لګول ورځي ورکړل او ما دې خلکو ته پوسوم کړ دی چې اوس چې کوم دی کاري سب چې کنه راغلي دي نو ماشالله مسله چې کوم دی لګړې حل شوې زکه چې مخکې به ور لګیدو اوس چې کوم دی اور نه لګې درې ورځې وشولي الله فضل دې د نزو ان شاء الله کمره تاسو ته خو چې کمره کې کوم دی ټول کپ څو زیدلې کیمرا هم څو زیدلې ټوله تور شوې ده کډرمن کوم تاسو دا کته شي دا کپڑے دا اسپابونه ټول شوې دي په دې کیمرا کې د سیو سوې بوې ده بر تاسو کته شي چټ چې کم ده چټ مکمل تور شوې ده تاسو دا کته شي زما خو یقین نه راځي دا څنګه کی دی شي دا سي یقین مې نه راځي تاسو دا کته شي دا محمد زین کته شي دا ځای کته شي دا وګورئ دا بکس دې دا وګورئ دا بکس ټول شوې ده کاکا دا ټول شوې ده دا خو تاسو دې کی خیر دا بس یو بل راوړم یو بل راوړی یو بل نو دا چوس پځیږي نو دا خو ټول لکه ایرشی نقصان دی خو خلک راوړي او خلک سره خدای خو کی د شپې مرাজি د ورځې مراوړي خو کله شپو کې کله دوو کې کله ونی او کله د ورځې درې په ټیمه ور لګي هنن سلورم ورځ ان شاء الله چونه لګي دي حالات ډیر دغه شی به سم شوی دي زه خو اړین دایمه چې دا څنګه خلک دي څنګه مسلمانان چې د بل مسلمان کور رانی په یو کور کې کم نه دی شپږ مریضان دي یو زوی چې کم نه دی د ریکا کاجو رښوې دي کډرمن کتونکو په دې کور کې کم دی د شپږ مریضان دي او یو د ریکا کا چې کم زوی دی هغه به درک شوې دي کاکا جی هغه زوی چې به درک شوې سونه مخ کیږي یا دا خو تقریبا اته نه خن ماشته وشو هغه هم دا مسله ورسره ده دغه په دا تعویزونه مایزونه پښو جو کور له جام دی جار رښو راځي دې ټیم کې تا خلک ګوري چا چې پته مې ده تعویز کړي ته یا دا جادو کړي دي څو ورته وي بازا وې دې خدای پاک ته باور برباد کړي نو زه به چې مونږ کوم زبر ته خیر کوم او چې څوک را سره حق یو مال دل تر ازي خلاص را کې هغه ته به مزه دوا کوم زه په دغه په کوم پړېونه پويګم او دا کوم خلکو چې زما سره بد کړی دا خلک زه پیژنم ولی چې سړی ته خپل مدعي معلومي ستا سره یو سړی سوسيټي کې هغه سړی زنه پیژنم هغه ته په خپل پیژنې ته پښه دا حساب کتاب دی ها کله چې به زه خو اړ شم کنه چې یو مسلمان چې راپاسې د بل مسلمان کور رانی او څه به دي خلکو ته داسې سره یو خبر به زه کوم چې هغه خلک دې به دې تمه نشي چې زه به یو مسلمان د بد سوچ وکم زه به خسته ژوندۍ تیر کړم یاره زموږ دا ظلم چا کړی دی کله هغه زه خو نه پیژنم خو بعضی قصې را ته وشي چې هغه دومره ذلیل دی چې نه د ادري زم نشته د قبر زم نشته نو صفه ژوندۍ به وینه نه چې څوک هم دا ظلم کوي ټول ته ما کوم خلک جادوګر ولا ورځي کنه او دا تعویزونه کوي او خاص کر دي زنانو ته به زړه خبره وکم چې را یل دی مولا صاحب د تعویزونه کوي دغه تعویزونه ونه نه ته خبر شي ژوندۍ ته باقیږي ژوندۍ ته الله خاطر وکي ته بل چا سوچ هم کوي چې زه مسلمان ته تکلیف ورکم کني رب دې د سې لکه چې ما ولیدل په الله قسم چې شکل به دې الله بدلی دا
دا د مشاهده بدید الله در بدل کی چې تا ظلم کړو د مسلمان سره او دا کفر دی کافر شي ځان د اسلام نه خارج کړی دی توبه وباسه شب چې دا کار کړی یا کوي او یا خلک دا د بل مسلمان د بدو خیال ساتي د الله لپاره توبه وباسه د خلکو نقلار شي د خلک راونیسي دا کوم چې دا کارونه کوي دا ځان دا چلې ملې چې کړی دا ناس دي په قبر او درو کې دا خلک راونیسو وی وه وی شرم وی زم چې جسم د وسو کېږي سره وی ځکه چې د خلکو ژوندۍ تباہ کړی کدرونو کتونکو پدې کور کې کوم دې د غرور وینا مطابق په یو هفته کې د یو خوراکي شپک پندو جوړې سوځېدلې وي په سونو غربت ځکه چې کپڑے سوځي او نن سبا چې کوم دې هر څه ګران دي نو دې چې کوم دې د مرستې ضرورت هم دي د موبایل نمبر باندې پر سکرین باندې درکو دا دې کاکاجي نمبر دې تاسو سره رابطه وکړي چې چا کپڑے کې وس کې کپڑے راولې کې دې سره مرسته وکړي چې دې چې کوم دې لکه کم سي کم دغه خپل ضرورت خود دې برابرې ځکه چې دې کپڑے واچي هغه دې شلېږي یا ته اور والی نو مهرباني وکړي چې کوم دې رابطه وکړي لکه مرسته وکړي چې د ژوندۍ دې لکه باقي چې کوم دې لکه آسان تي شي مقصد هم دا دی چې خلکو سره مرسته وشي ځکه چې کم حالات دې په کور کې دې دغه جما خدل تشبيه وکړل او په دې حال کې مشبيه وکړل چې زه بدل صرف د الله نه غواړم نو غواړم چې د خلکو سره خلک مرسته وکړي او لکه چې څومره موسکي چې باید هر څه واره کې کوم دي په کور کې بجلی نشته ده لیټ نشته ده پکې نشته ده ګوره ګرمي ده د خولې څنګه رامات دي د شپه دی بغیر پکې تیر کې بجلی شنه د شمسي د پکې درک نه لګي اوس هم شمه دی بلې نور بزس وي دومره قربت الله دې رحم وکړي ډېر مهرباني کری صاحب الله تاسو له ژوند درکړي الله نن په ژوند کې برکت واچوا قدرمنو کری صاحب راغلی دی او دلته چې کوم دی د دې مسلې حل کولو کوشش کړی دی او الحمدلله مسله چې کومه تر نیمه پورې حل شوی هم ده خو بیا هم زه خلکو ته خیر کې دا پیغام ورکوم چې څوک دا کارونه کوي تاسو د بل کور ورنوي نو خپل کور نشي آبادولې او خاص کر چې کوم زمنګ یو پیر دی د ثوابي سره تعلق ساتي پیر زیات صاحب هغه دا چیلنج ورکړي چې زه یو کار چې کوم دی په ګارانټي سره کوم نو پښتنو دا یو پیغام چې د خلکو نزانو ساتي ځکه چې کارونه صرف الله کوي خو هغه مطلب ار یو کار په ګرانټي سره کولې شنو دن راغلې وې دا ویډیو وکړې دا د دې مسله به حل کړي وو با قاعده دي د بدري پیر ورغلي هم دي پیسې ته هم غستې دي د سې قسم خلکو نه ځانو ساتي نو ما بازار کې کار کوم دي ما ته رنګ وکړو چیرې ما مجزنګ خدا سيالات دي څنګه وکم ما زه څه کوشش کوم چې زړل ترته پیدا کوم بیا زم په دې کړی کې دغه وتی مسامنه دغه شیطان هټ کړی وته وي شیطان هټ کړی کې ولک ته دکاندار دی نو هغه چې دین د مال نو سیسره رابطه وکړو ما ته به چې دا دې به د کپړې دوړي زننم در رقمان شپ ګودام د تیم او څه کپڑے مپې را پرتی دی خوله ما را نوړي د توتی دکاندار سره دی قدرمن کو تن کو الله دې رحم وکي او زمون کوشش دغه دی زمون دغه دعا ده چې الله تعالی دې وانه خپل رحم وکي او دغه مسله الله تعالی په خیر خیر سره ختم کړي او چې چرته هم اوسې حادثه یا بادو سي تر بر خپل ورن پر زمون ټول ټیم خپل دوغان کې ستې دلی الله پامه.